مونږ ذاتی به ذات خود زه نن تیرو ته سلام لرلم په مونږ مکمله پابندي وه ټولې لارې سیل وې د ورکزونه کال راغلو چې دلته پولیس الرټ دي چیک پوسټونه لګېدلي دي ویلوډ دي د شین کمر د کوهي باندې تیرو ټولې لارې بند وې. مونږ واپس شو ولونړلو سیاسي اتحاد میټینګ کې کېناستلو هلته فیصله دا وشوه چې څه به وي مونږ تګ کوو وفد به ځي ورته که احتجاج شروع و ختم نو په احتجاج کې به شمولیت کوو او کنې نوي جنازې به کوو ورته په قومي غونډه کې به کینو. اوس د مذاکراتو خبر راغلو مو خپله رایه دا چې اعلان دا وشي که دلته په بوړا کې سیاسي اتحاد اعلان وکړو دلته هم احتجاج پکار دی ګنې صاحبو چې کوم خلک بهر ځي پکار دی چې څه مسله ورته جوړه نه شي سپیشلی مونږ په اوله خو پابندي و دا هم ګزارش کوو چې دلته مونږ د قوم خبره کوو د چا په خوله خبره نه کوو د قوم جوړه کوو چې داسې مسلې مونږ ته نه جوړوي په قوم هېڅ کله کمپرومایز نه شو کولی. نن هم مونږ به زیاتای کړی خو بهرحال زورور دی په چیک پوسټ باندې په زور تګ مشکل دی یو چیک پوسټ دی نه خو به هر حال په کار دی چې قوم خبرې ته خبره وویله شي. نن خو به مذاکرات کمیو بي سبب احتجاج ختم وي خو دا معامله ختمیږي نه سبب تن دا ظلم جاری سوته بل مړی به نه کېږي بل احتجاج به کېږي. مونږ دا پرې خولی نه شو خو په کار دا ده چې ته دم چوکۍ کلوز کې برګیټ تر نوځې او نور مسلح تنظیمونه چې کم دي هغو ته هم گزارش دا کوو لکه څنګه په تیرو کې یو مهم روان دی چې هغه مونږ ته الوکا پرې چې د الوکا کې خپلو بریدایي استوګنه وکړي او مونږ د خپلو روایاتو مطابق کې خپل ژوند تېر. محترمو په ضلع خیبر کې چې کومه نن دلخراشه واقعه شوې ټوله درمیو په خبره ده چې چېرته په یو احتجاج باندې سیکورټي فورسز د طرفه فایر شوی دی چې هغې په نتیجه کې غوته بېګناه خلک شهیدان شوي دي او بېشماره زخمیان دي چې هغو حالت هم تشویشناک دی. خبره دا ده چې دا واقعه واڅنګې دا پرون یوه د مو د قوم بچې د موټرګولې په ضد کې راغلې وه بیا خلکو هغه بچې خور وله سپارله نه پښتنه یې کوله چې دغه بچې ګناه څه ده چې دا دغې ګولې په ضد کې راغله او شهیده شوله. دو د احتجاج د پوره فوجي برګیډ ته کېښولو کیمپ ته یې کېښولو احتجاج یې روان کړو صرف یې دا پښتنه کوله چې دا سره مړه شوه او په احتجاج بیا د ډزې وشو چې اوس د ستر تاوان وشو او موږ دغه سانحې سره مخ شو. زه دا وایم چې څنګه مذاکرات هم کېدل او کومې مطالبې هم کېدلې خو یوې خبرې له توجه پکار ده دا ماشومې دغه شهادت قرباني قوم ځکه ورکړه چې یو اعلان شوی و او هغه اعلان دا چې موږ په تیرو کې اپریشن کوو او دغه اپریشن دپاره خلک کډې وباسي خو چونکې شلو کولو تجربه و چې موږ کاډې په کاډې وخت کې دي کورونه وران شوي دي خو مزید نورې کاډې نه کوو لهذا موږ لوکان نه پرېږدو خلک ناستو او د کیمپ نه به مسلسل فایر یې دغې وجې نه کېږي چې خلک تنګ شي او کاډې وکړي خو خلکو قرباني کوله قرباني یې ورکړه ماشومه مړه شوله او نورې مړه شوي خو خلکو کاډې نه کولې. زه خبره دا کوم چې نن مذاکرات کېدل چام کول مشران خبرې کوي خو یې یوه خبره کوم زه د معاوضو د لږ زیاتو خبره نه کوم یوه خبره کوم چې په دا مذاکراتو کې چې داسې یوه اهمه موقع وه چې ټول قوم راوتی و او د هغو څو مړیو وینه او د بېشماره شهید زخمیانو وینه پرته وه او قوم بالکل پرجوش و په داسې حالاتو کې بنیادي خبرې په مذاکراتو کې منل پکار دي. قوم یوه خبره وه چې مونږ کاډې نه کوو په مونږ دا اپریشن ما کېږي. آیا که په دا مذاکراتو کې دا دوې خبرې منل شوې وي ډېر زبردست کور شوی او ښه مذاکرات شوي دي خو که نه د کاډو د وتلو فیصله به دستور وي د اپریشن کولو فیصله به دستور وي مو پښتو چې دا مذاکرات لږ کمزوري شوي دي. زه خپله خبره دا کوم چې اوس قوم په داسې اهم موړ باندې دی اتفاق جوړېږي او جوړ دی چې قوم صرف یوه فیصله وکړي یوه فیصله په دا باندې هېڅوک هم مه خفه کېږي یوه فیصله دا وکړي چې مونږ لا په تیرو کې امن و امان که یو طرف لا مسلح تنظیمونه راوتي و هغو نه خراب شوی دی بل طرف لا د فوجي چوکونه خراب شوی دی. قوم اوس په داسې موقع راځي چې داسې فیصله وکړي یا نن شوی وای چې لون شوی وای چې مونږ په تیرو کې مورچه کاغه د فوجي دو کاغه د بل وسلوال دو یا چوکې دا بالکل نه غواړو مورچې و چوکې د خولی شي کلوز ده شي د وطن د قوم ته پوتې شي
دره سوال وکي دره جړو وکي او دا جړو کنن ورشو سبب پکور دو چې کا وسلوال تنظیمونه دي او که فوجي چوکي دي بشکه برګیډ دی نوستوي تا ریاست ته سټیټ ته لوکا نشي پر په بشکه دی خو هغه مورچي واغه چوکي چې قوم له تکلیف ته او قوم باندې مټر ګولې ته وريږي دا کلوز شي هغه نور وسلوال لام سوال پکور دی چې هغه کلوز شي او درمن طریقه قوم ته ولا شي دا ریکوست ته نن مو صابون دی